السلام علیکم ورحمۃ اللہ خپل ویډیو به ډیسکوالیفای نه څنګه بچو دې مکمله طریقہ درته خایم اول بسو کې خپل تاسو په پلس باندې کلیک وکئ او د ټک ټاک کیمرې باندې به ویډیو شوټ کئ یو منټ یا یو نیم منټ هر څومره ویډیو هغه به تاغې مطابق به تاسو ویډیو شوټ کئ ما سره تیار پرته ده په ګیلری کې پلوډ باندې به زه کلیک کوم دا به زه راوالم دا ما راواخېستا په نیکسټ باندې به کلیک کوم نیکسټ باندې ما کلیک وکړو نو زه دا درته ښکاري ده په دې باندې به کلیک وکئ بیا نو باندې وکړې کو کو دلته بزرا شم سوري یار دا ورلې شو ورلې باندې ما کلیک کو مثلا سیما سره یو ویډیو زدا یو نه خلا اوس دا ویډیو را لسبو کې د وګا ته په مدد سره به دا ویډیو دسی دلته ولګوي او دې نو څو غوړې دا ویډیو هغه مطابق په دا ویډیو تاسو برابر کړئ چیر څومره دا دومره دا په کې سچ کوم دی هغه تاسو کټ کړئ نو بیا براشه دلته ټیکس دی د چیر څنګه ویډیو هغې مطابق لیکم پنی ویډیو دا ویډیو تاسو دلته سیټ باندې ولګوله دا لیکل چې دا دلته شو صحیح ده او دې باندې به کلیک وکړئ دا زه د بولډ کوم کلر ورته ریډ کوم صحیح شو او پنی کوموي پنی مې ویډیو ما سره ولیکله تاسو هر څه ستاسو د پوهې دپاره صرف دا کوم نو تاسو هر څه ورسره لیکلی نو باندې به کلیک وکړئ څومره داسې مخکې بدلی شي دا تاسو بوځئ او پس راشه بیا به نیکسټ باندې به کلیک کړئ نیکسټ باندې تاسو کلیک وکړئ دا ایډ کور دلته تاسو کتلی شئ دلته اپلوډ څه کوم لیکلی دی اپلوډ دا چې اپلوډ باندې تاسو کلیک کړئ تاسو ګرلی نه ښه ښکلی تمنل برابر کړئ هم تاسو راوستی شئ وایي چې نه دلته موږ لیکو دلته یو شي نه دلته تاسو لیکلی شئ پنی ویډیو وغیرہ هر څه لیکلی شئ تاسو دلته مد سره دا بیا کټولی شي سیو ما سیو کو او دلته وایرل هسټیکس دی ضروری چې کوم دی دا دی وایرل هسټیکس دی تاسو دلته ولیکئ فار یو او بیا به ولیکئ وایرل ټیک وایرل ټیک ټاک بیا به څه ولیکئ چې ستاسو د هغه څه نوم وي آیډی څه نوم وي هغه به ورکئ دا مو ورکو بیا به ولیکئ انفریز مای اکاؤنٹ بس ګرو مای اکاؤنٹ دا سره ولیکئ یو دوه درې هسټیګ او بس تاسو ویډیو افلوډ کړئ ستاسو ویډیو به 100% وایرل کیږي که ویډیو مو خوشی وي نو ویډیو زیاده ریپوسټ کړئ اکاؤنٹ نوی فالو کړئ اکاؤنٹ ضرور فالو کړئ والسلام